دا چار سده دا صدریاب پا غاړه د ځمکو مالکانو غوښتنه کړې ده چې کمې پشتې صدریاب ته وخلی دي نو هغه ټولې سوری شوي دي او د دوی پټو ته یې لوی زیان رسولی دي. دوی وایي چې باید امپیګان او امنیګان دي بغیر د دوی د مشورې پشتې نه تړي ځکه چې هغه د ایریګیشن اصولو خلاف دي او د سیلابونو په مخال د دوی ودانو پټو ته زیان رسوي. دا خبرې پخواني ایم پی ای محمد ارشد خان د یو خبري کانفرنس په مخال وکړې او زیاته یې کړه دوی چې دا بندونه شروع کړل هر ځای کې چې تله اوبه به زیاته شوې خلک به ویل لکه دا کلي ته راځي او کلي ته راځي. نو چې کلي ته به کمې اوبه راتلې نو پخوا به ورته کچه بند مشران به راپاڅېد په اشر به یې وکړ او کچه بند به یې ورته راونه به دغه کولې به پکې خولې به پاره چې به شنګل منګل لا کول. دا اوبه خپلې لاره بدلوي هر شل کاله کښې پنځه ویشت کاله کښې لاره بدلوي. دلته دا ایم این ای او ایم پی ای او دا خو هم پسې نه پوهېږي. دوی چې کوم ځای خلکو ورته ویلي چې مونږ ته دلته بند جوړ کړه بل به ورته وایي مونږ ته دلته بند جوړ کړه. نو هغه بندونه که چې را کلي دپاره وو ډېر ښه وو. دوی ویل دې ځنه د هغه سر نه دا بند روان کړی د نوخاره پورې کوي. نو زه خپل پټي له اوبه کم ځای نه راوله زما هغه سیستم خو ختم شو کنه هما چې به ځای په ځای نر جوړو. د کبانو د سوداګرو صوبایي صدر جان محمد ورپېجاني زیاته کړه چې د اوبو نکاسي نشته دي او کله چې سیلاب راشي نو د صفایي انتظام د نشتون له وجې اوبه په پښتو راوړي نو دوی ته زیان ورسوي. لکه د 2010 سیلاب چې موږ له څونه نقصان راکړ یا دیزی شوې یا سردریاب شو یا نوخار شو نو دونه یو سیلاب موږ له نقصان نه کړې. دا درېیم کال دی د دې سیندونو نکاسي چې کومه دا نوزی دا گورنمنت پاکستان بند کړی دی. نو چې کله بند کړی دی نو د بره نه چې کومې اوبه راځي دا کاڼې دا شګه دا په اوارو په سمو راځي د دې دا دغه زیاتېږي شګې او کاڼې او برۍ زیاتېږي. نو هغه نه د اوبه موږ ته بې شکه چې سیډوالو کو خو دا سیډوالې ټولې سوری شوې زموږ دوه نیمې میاشتې شابړه دا ټول د سیلاب ډېر زیات خراب کړي دي او په څه خبره خراب کړي دي په دې خبره چې د دې به هر کال لیز کېدو دا به په لیز ورکو گورنمنت پاکستان اوس هغه لیز بند شوی دی. لہذا مونږ موجوده حکومت تا کاغه زمونږ ای کورٹ بند کړي که زمونږ سپریم کورٹ بند کړي د میډیا په وساتت باندې دا یو درخواست کو سوال وته کو چې د دې سندونو د لیزو شي او دا سونه دغه چې دا سونه نکاسی ده او دا د اعتبار شي. دوی غوښتنه وکړه چې دریابونو نظام دی پلیز ورکړي شي نو پیدا به دا وي چې دا به هر کال صفا کیږي او وبا نقصان نه جوړوي. الاب خان شیرپو دلبر نیوز صدریاب د 400